زموږ د یوټیوب چینل په دغه پلی لیست کې موږ د کلاس 9 نوی میتس 2024 د اول اکسرسایز کوشن 1 په تفصیل باندې ویلي وو ته وګورئ په دا پلی لیست کې کوشن 2 مې ویلي وو په تفصیل باندې نن موږ کوشن 3 او کوشن 4 یعنی دریم څلورم سوال د 1.1 هغه مکمل وایو دریم سوال او څلورم سوال باندې موږ په تفصیل باندې وایو راځو اول به دریم سوال پیژنو یوزینګ properties of real numbers verify the following د ریل نمبرز پراپرټي به استعمالو دغه په ذریعه باندې موږ دا سوالونه ویریفای کوو دا سوالونه بیسیک دي خو په طریقه به موږ سره خلاصو د اول سوال دی a بټه b پلس c بټه d دا چې ته حل کې د دې جواب د دې اکول راسي دویم سوال دا دی که دا بټه منفي کې جواب یې دا راسي دریم سوال دی که دا بټه سمپلیفای کې جواب یې 10 راسي څلورم سوال دی که دا بریکټ حل کې د 5 سره ضرب کې جواب یې زموږ سره 5 راسي دا به موږ بیسیک دی وایو خو سره په خلاصو په دا اول سوال کې دا دوه فریکشن دي دا موږ سره جمع کوو د عام اعدادو د قدرتي اعدادو چې کومه بټه د فریکشن دی جمع او دغه کوم رول دی موږ د السیم په ذریعه کوو د دې دغه رول دی د بي او ډي به موږ السیم راوباسو د بي ډي زموږ سره السیم هغه بي ډي دی دا بي ډي چې اوس موږ پر دې بي باندې تقسیم کو بي او بي به دواړه سره کاټ سي ډي به پاتې سي ډي ته په 1 ضرب ورکوو زموږ سره دا اي ډي راځي پلس به ولیکو بیا به بي ډي پر ډي تقسیم کو ډي او ډي به کاټ سي بي به پاتې سي بي ته به سی ضرب ورکو دا به زموږ سره بي سی راسي ایکول ټو برابر د اي ډي د بي سی سره شریک او کامن نسته د بي سی د اي ډي سره کامن نسته نو دا موږ مزید نه کټولی سو نه جمع کولی سو نه سمپلیفای کولی سو دا نور نسو کټولی د دې انسر زموږ سره دغه دی اوس موږ دا دواړه ویریفای کړل چې دا دواړه سایډز ایکول راغله دا اول سوال سو دویم سوال دا دی 3 بټه 4 زموږ 1 بټه 2 ماینس کو منفي کو جواب یې په 1 بټه 4 کې راسي دا د بټې ماینس دی منفي ده عام اعداد دي قدرتي اعداد دي بټه موږ د بټې ماینس موږ په السیم کو د 4 2 السیم راوبس 4 دی 4 پر 4 تقسیم کو 1 راځي 3 کم 3 ماینس به ولیکو 4 پر 2 تقسیم 2 راځي 2 کم 2 برابر 1 بټه 4 د 3 څخه چې موږ 2 بس 1 بټه 4 پاتېږي اکول ټو 1 بټه 4 دواړې خواوې موږ سمپلیفای کړي چې دا اکول راځي دریم جز دا دی چې 4 د چتي سره جمع کړه پر 4 تقسیم کړه 10 جواب راځي اول به دا موږ دا بټه دی سمپلیفای کړی ده اخري سټپ پاتې دی 4 به د چتي سره جمع کو دا به 40 راځي لاندې به 4 وکړو اکول ټو 10 4 کم 4 4 10 40 دا به دواړه موږ وکړو دواړه موږ سمپلیفای کړل چې دا دواړه یو بل سره اکول څلورم سوال دا دی چې 5 د دې بریکټ سره ضرب دی د بورډماس د رول مطابق به اول موږ بریکټ کو د بریکټ به موږ جواب راوبس بیا به 5 سره ضرب کو 5 به دغه وکړو دا بټه ده د بټې جمع د السیم 4 دی 4 به راوبس د 4 د 4 السیم پر دې تقسیم کې 1 راځي 3 کم 3 جمع به ولیکو پلس دا په 4 پر 4 تقسیم کې 1 راځي 1 کم 1 اکول ټو 5 اوس به 5 هغه رقم وکړو دا دوه به سره جمع کو 4 بټه 4 اکول ټو 5 4 پر 4 تقسیم کو زموږ 1 راځي اکول ټو 5 5 به د 1 سره ملټیپلای کو 5 کم 5 دا موږ ویریفای کړي چې دا دواړه اکول دي د دریم سوال کې چې د ریل نمبرز کوم پراپرټیان وي دغه پراپرټیان مطابق د اصول مطابق دا موږ ویریفای کړي چې دا اکول دي راځو څلورم سوال لیکلی دی یوزینګ د پراپرټیز اف انیکوالیټیز اف ریل نمبرز ویریفای د فالوینګ دریم سوال چې کوم سوالونه راغلي و دا ګرځي ایکوالیټیز ول یعنی په ایکویشنز کې دا موږ ویریفای کړل دا سوال چې دی په انیکوالیټیز په غیر مساوات کې سوالونه راغلي څلور دا به موږ اول پیژنو بیا به ویریفای کوو اول سوال یې لیکلی دی if 3 smaller than 5 که عدد 3 کشنی در 5 دا خو معلومه ده چې 3 کشنی در 5 لیکن بیا خبره ولټ ده دا د 3 په ځای کې چې کوم ماینس 15 راغلی دی دا به بیا غټ دلته کشنی دلته غټ دی د 5 په ځای کې 25 راغلی دی در دې غټ دی اوس د دې رول سره کم دی دا پراپرټیان موږ په دویم سوال اول دوم سوال کې پراپرټیان موږ په تفصیل باندې ویلي ولې انیکوالیټیز و دې ته موږ ملټیپلیکیشن پراپرټي وایي په انیکوالیټیز کې ملټیپلیکیشن پراپرټي اوس به زه د دې ثبوت در کوم چې 3 در 5 کشنی دی دلته د 3 چې کوم ځای دی هغه بیا ولې غټ شو در 5 د 3 چې دلته کوم پوزیشن دی ماینس 15 دی د 3 ته په ماینس 5 کې ضرب ورکړی دی د 5 کوم پوزیشن دی ماینس 25 دی د ته په ماینس 5 کې ضرب ورکړی دی 3 ته په ماینس 5 کې ضرب ورکړه 3 5 ماینس 15 به راسي ګریټر دین 5 ته چې په ماینس 5 ضرب ورکړه ماینس 25 راسي که عدد کشنی در بل عدد لکه 3 چې در 5 کشنی دی که دې دواړو ته په ماینس کې ضرب ورکړې دا د انیکوالیټیز ډېر مشهوره قانون دی بیا به دا خبره ولټ اوس موږ سره ماینس 15 چې دی دا بیا غټ دی در ماینس 25 ځکه کوم عدد چې په ماینس کې څونه کشنی هغه به غټ چې څونه غټ هغه به غونه کشنی دې ته موږ ملټیپلیکیشن پراپرټي وایي دویم جز چې دی اف 4 سمالر دین 5 که چیرې 4 کشنی در 5 دین د دواړو ریسیپروکل واخه بیا به دا 4 غټ دا پراپرټي موږ په مخکې کوشن کې هم ویلې او سوال کې
دې ته ریسپروکل پراپرټي موږ وایو. اول به د دې موږ جواب وکړو دا زموږ سره ریسپروکل پراپرټیز په انیکوالیټیز کې. دلته 4 کوچنی دي در 5 لیکن دلته 1/4 څنګه بیا در 1/5 غټ سو. د دې وریفیکیشن دا دی په بټه کې موږ غټ کوچنی معلومات دا نومریټر به د دې ډینومینیټر سره ضرب کو 5 کم 5 دا نومریټر به د دې ډینومینیټر سره ضرب کو 4 کم 4 اوس 5 غټ دی در 4 نو ځکه 1/4 چې دی در 1/5 غټ دی و دې ته موږ ریسپروکل پراپرټي وایي. دا د دې پروف و دریم جز چې دی هغه کومه پراپرټي ده و دې ته به زه ایډیشن پراپرټي وکاږم. و دې ته موږ په انیکوالیټیز کې ایډیشن پراپرټي وایي. زه به ویریفای کوم چې دا څنګه ایډیشن پراپرټي ده. و دې ته ایډیشن پراپرټي موږ په دې وایي چې د 4/5 سره 3 جمع کړي دي. که زه اوس دا 3 ماینس کوم د دواړو خواوو بیا به هم دا 4/5 غټ ګور 4/5 دی دا د 1/5 غټ دی. که د دې سره موږ یو عدد جمع کړو بیا به هم 4/5 غټ. دې ته ایډیشن پراپرټي وایي. د دې اول ته موږ مثال وایي که چیرې یو عدد A دا زموږ سره دلته غټ دی دلته به د غټ مثال ولګو دا غټ دی در B. که د دواړو سره زه C یو دریم عدد جمع کړم بیا به هم دا غټ. مثلا A جمع C دا به ګریټر وي در B جمع C. د دې په ځای کې زه مثلا 5 لګوم د دې په ځای کې زه 3 لګوم زه C راوړم یو دریم عدد دغه څه 2 لګوم. اوس به زه دا ویریفای کړم د A په ځای کې به زه 5 ولګوم جمع د C په ځای کې به زه 2 ولګوم ګریټر دین د B په ځای کې به زه 3 ولګوم جمع د C په ځای کې به زه هغه 2 ولګوم. اوس که زه دا دواړه جمع کړم دا 7 راځي دا ګریټر دین دا 5 راځي. یعنی که یو عدد در دا بل عدد غټ دریم عدد د دواړو سره جمع کې بیا به هم دی غټ. نو ځکه موږ دې ته ایډیشن پراپرټي وایي. که 4/5 در 1/5 غټ که د 4/5 سره یو عدد دریم جمع کې بیا به هم دا غټ. د دې زه اوس دلته پروف راباسم. زه ماینس دواړو خواو ته 3 لګوم چې دا ختم کوم 4/5 جمع 3 ماینس 3 به ولګوم چې دا جمع 3 زه ختم کوم ګریټر دین 1/5 دلته بیا زه ماینس 3 ولګوم لاندې ایکس ته دا خوا به کینسل 4/5 به راسي ګریټر دین د دې به السیم راوباسو 5 راځي دا پر دې تقسیم کې 1 راځي 1 کم 1 ماینس دا 5 پر دې تقسیم که 5 رالی پر 1 باندې 5 3 ماینس 15 4/5 ګریټر دین د دې څخه چې دا وباسو ماینس 14/5 موږ ته دا شی معلوم دی چې 4/5 پازیټیو دی دا نیګیټیو دی دا خوا در دې غټه ده. دا موږ ویریفای کی. څلورم سوال دی 25 ګریټر دین 20 کی عدد 25 غټ در 20 دا خو موږ ته معلوم دی چې 25 د 20 غټ دی. بیا به دا د 25 چې کوم پوزیشن دی هغه -5 دی د 20 چې کوم پوزیشن دی -4 دی. دا خبر به بیا ولټ بیا به دا 25 چې کوم پوزیشن لري -5 دا به سمال لري دا به کوچنی در 20. دا پراپرټي چې ده دا په اصل کې زموږ سره دا ملټیپلیکیټیو پراپرټي ده خو د ډیویژن په صورت کې ده. په انیکوالیټیز کې دا رول دی موږ مخکې هم وویل که یو عدد غټ دی رابل که تا پر ماینس ډیوایډ کړي تقسیم دې کړي یا د ماینس سره ضرب کړي بیا به خبره ولټ. دا جمع 25 دی اصل کې پر -5 باندې تقسیم کړی دی. دا 20 هم پر -5 تقسیم کړی دی 5 کم 5 5 5 25 -5 رالی. اوس دلته ګریټر دی لیکن دا خبره ولټ د اوس به سمالر راځي 5 کم 5 5 4 20 ځکه زموږ سره په منفي کې چې عدد څونه غټ هغه باغونه کوچنی. په ایکسرسایز 1.1 مشق 1.1 اول کوشن په تفصیل موږ ووایي دویم ووایي دریم سوال موږ مکمل ووایي څلورم سوال موږ مکمل په تفصیل ووایي دا تی ټول وګوري. د دې سبا د نیکسټ به موږ 1.2 شروع کوو د هر رقم په تفصیل. زموږ دا ټاپکان او لیکچران به په تفصیل باندې شروع د هر سټوډنټ هر ټیچر هر ریاضي سره چې کوم سړی تعلق لري دغه لپاره دا ډېر مفید دي. تی به پر دغه پلیټ فارم باندې د یوټیوب زموږ یا په هر پلی لیست کې تی خپل چپټر مکمل وګوري. که تی نوی یاست موږ د یوټیوب چینل مې نه دی لایک کړی لایک یې کړئ سبسکرایب یې کړئ. موږ به موټیویټ درته پر به کمپلیټ ټاپکان در ورسیږي.